Have it pedal. سبا دغه نو روس تل کده نو خپل سبا دغه نو پاکت دای زار لري چې بي دتني ودین خپل ته ما پروش کال په دغه شپو کې د خدای تعالی یو دانه په ګر ارغنداو کې داس موږ په کلی کې نه و پاته سرش کال یو دانه ولاکه خرڅ شوی دی یو دانه ډیره ده کله یو دانه دغه مشکل په پاکستان